السلام علیکم او ستړی مشه زه وکیل خان یم او دا وخت د امریکا پنسلوانیا ریاست په یوې کلیواله سیمه کې یم او ګیر چاپیره پټی دی او ما غوښتل ما ته د لارې ډېر خوند راکړو نو ما غوښتل چې تاسو ته یې وښیم دې خوا شاته دې خوا چې کم دینو شاته راته غواګانو پارم پاتې شو رانه د چرګانو پارمونو دې دی ګیر چاپیره ورسره نږدې نو ما یې په دې لاره تلم نو تاسو به هم دا لاره انجوای کړئ د امریکا کلیواله سیمه یعنی چېرته چې پټی دی زمیدار خلک پاتې کیږي او دا لارم ټول چې کم دینو او غریزه علاقه ده د پښاتو د پښې کم دینو ماته دغه یو سیخ کاری تاسو نو وخت شي وي خو ما اوسه ولې دي درې اوسه مې لګیا وی چې کم دینو واخه خورا واخ نه سوري گئے خورا انا زګه چې دی د اوسو په ویزه دی دلته کې د اوسه چې د اوس کرازمری په ویزه راغلی بیا به واخه خورې ګپ لګوم ټوپې کوم د دې خو اوس دا پټې دی خو ورته اوس ته پټې کې زو سکم جوار چې کم دی وګي ټانټه هغه چې کم دی نو هغه وچی شوی دی دې خوا تاسو وګورئ دا پټې دی فارم دی کزرا کیمرا داسې کما ډرایونګ هم کوم خو بیا هم زما د موبایل هغه تړ تړې چې کم دی نو هغه هم پکې راښکاره شو تاسو ولیدل خو ګیر چاپیره پټې دی د سړک نه ګیر چاپیره تاسو وګورئ خپل نظر ګرځوئ دی خو دا اوس باغ دی په دې شي شي باغ دی او موږ ورو ورو ځو تاسو ته به زه خیمه مو په لاره باندې کده ما په نظر نه ستیریږي دا نرسری دی پاجه کوم دی واړو واړو بوټي چې څوک اخلي دام باغ دی کسړخته او دا وینه دا ټانټي دی ویني تاسو ګوره دا وګی چې کوم دی تیار دی له خیره سره دا زمیدار دی دغه په پټینه چې کوم دی نو فصل کټ کړی شوی دی خو دې ځای کې چې کوم دی نو تاسو ولیدل چې ټانټي خو چې شوی زبې یو طرف ته کیمرا راوړم زم چې کوم طرف تاسو ته خیمه خو دا صحیح ده هم دا سي ګوره تاسو ته په صرف چې کوم دینو کسړ اخکاری خپل کسړ اختم ګوره زم ما کسړ اختم ګوره ہے نا نو زه ډرایوینګ هم کومه گاډي هم چلوما خو وې مچې تاسو ته لار مو خیمه تقریبا یو نیم میل بنور په دې لار زم نور په دې لار زم بیا با خپل طرف ته اړېګم نو تاسو نور شي زنم خیمه اوس دا مخامخ چې کوم سره ودانی تاسو وینئ نو دا هم د غواګانو فارم دی او دې بل په دا بیا وسره پټې دي پټې چې کم دي نو جوار ری بولی شي وي دي او دې خيړخته چې کم پټې نه پدې چې دي کیسه کړل شي وي او بیا وسره زغه کې د جوار او فصل نور را روان دي وږي چې وته وي نور په پرې وته دي سو شي بیروان دي باران هم وشو او ختیز بارانو ا ډېر تیز بارانو او وسو ته غوا کې ګیر چا پیرا موږ د جوار او د پټې یا د وګو یا چې کم د ټانټې دي او تاسو وینئ دا اوس ګیر چا پیرا پټې د بجلی ستنو تم پکې وګورئ نو دا د امریکای کلیواله سیمه ده کلیواله مطلب دا د امریکا کې په پنسلوانیا ریاست کې ګیر چا پیرا چې تاسو وینئ دا فصل چې کم نه دا د وګو ده او وګي شوی دي مخامخ بوس موږ غږ کتابي ګنو تاسو به نور سیزونه بم د تخېمه نورم چې په لار سره کوم انټرېستینګ یا دلچسپا یا چې کم دینو زړه خون کې سیزونه راځي نه به تاسو تخېمه اوس راخوا کې زمیدار کاکا کوم دی دا کور چې کم دینو در زمیدار کاکا دی او ور سره اوس به موږ دې خوا ته وی ګ خپل ګسړخته نور سیزونه بم وینې دغه مخامخ پور چې کم تاسو ولید نو دغه هم د زمیدار کاکا دی او زه دې خوا را وړم چې کله تاسو سره خبرې شروع کوم به ما ټوخي ولګینې په کوم چې سو وجره ها دا ویني مخامخ پټي دا تاسو ویني او دلته کې زیاتره چې کم دینو خلکو غواګانې دي غواګانې ساتلې دي او اوس نه پوهیږم چې دا څه کړلی شي وي دا څه شي دي خو بیا هم دا کورونه چې ټول تاسو ویني دا زمیدار خلک دي دې ځای کې چې کم زمیدار ژوند کوي د دې خپل پټي دي خپل فصلونه دي او دا رسونو کال را حاصل تک پراته دي دا پکې لګو ان تاسو خالیه غون ته شروع شو مطلب دا چې کورونه لږ زیات شو سو پکې چې کم نه نو څه کوي دا ګاډي د فراغ د دې خوښمه مونږ ته اشاره هم سره شو نو په دې باندې مونږ زو تقریبا 100 میل په دې لار باندې وخت ما خامې دې مازیګر دې نور پریوته دي او دا وینې کا کار اتو شو مونږ په اشاره ودرې ګوسره اشاره ده او دا ټریفیک وین دا ټول چې کم نه دلته کې دا په پنسلوانیا کې دا پنسلوانیا د امریکا پنسلوانیا هغه ریاست ته کم چې میریلند سره لګیدل دی میریلند بیا په واشنگټن ډي سي دی واشنگټن ډي سي بیا تقریبا ورجینیا دا ورجینیا او بیا د خو پنسلوانیا سره چې کم نه نیو جرسي لګیدل نیو جرسي سره بیا نیویارک ته او نیویارک نه بیا خو نور چې کم نه کنیکټیکټ او بیا د بل طرف ته کینیډا دا او دا تقریبا دا تاسو نمونه زر زر اخلم خو دا ډیر لری لری پراته دي لری لری مطلب دا دی چې دا په ګنټو ګنټو سفر دې وخت چې خپل کور ته هم زم روانې غما نو زم ما کور ته هم نږدې تقریبا سلور ساعت سلور غنټې لار ده سلور غنټې به سفر کوم نو زم ورجینیا ته خپل کور ته رسم او دا ځنې پکې ملګری وی ویره د ورجینیا نه ونوته
نو زم تر د پترول کې هغه ته بدل شو کنه قسم خوغه ده او د کی او سو کوی چې کم دین ته د ډی سی نه ونوته نو دا ډی سی خو خیر ځله ده خو ورجینیا یو سټیټ دی یو ریاست دی ریاست مطلب دا دی چې هغه مطلب دا دی چې یو سټیټ دی یو صوبه ده او ډیر لوی ده په هغه کې چې کم دین دوه برخو کې تقسیم کړی شوی ده یو سره چې کم دین په واشنگټن ډی سی سره لګیدل بل بیا اخوا نارت کیرلانا ساوت کیرلانا بیا چې کم دین فلوریدا جورجیا مطلب هغه طرف هم سره لګیدل خو دا کورونه چې تاسو وینئ زیاتره کم خلک چې کم دین دا د زمیدار دي دا ګیر چاپیره چې تاسو ته کم کورونه تیریږي بس تاسو په نظر راځي او کنه راځي ته سړک وینئ نو بس دې سړک ته موږ ورسره بیا ورته دوايي چې نن سبا چې کم دین دا خبره چې منی په ختمې دوه دی یا هغه دار چې جوارو فصل پوښ شوی تاسو ته اوس ګسړخت جوارو فصل ښکاری د جوارو فصل د تبا ښکاری زبل بیا کیمرا داسې کوم چې تا طرف تاسو ته صفاح کاری دا ټانټي چې کم دین وږي پکې دي اوس کوم دې پټی ته نه ودرېږي چې لړشي ولګي چې کم دین ځان لته وګي را مات دي دا کاته وګي نشته واچا وګي بزان لبه $2 باندې دو وګي ملاوي کې په $1 باندې دو وګي ملاوي کې بزان لاخلي نو وین تشته وګو فصل لې ټانټي ولاړ دي پکې شوی دي په کومه طریقه باندې کړل شي دي تاسو ته په قطار کې چې کم دین ودي ارسو دا چې سیده سیده کړی شي زه ته درې دینه چې مثلا بیلې تارو ته لګي بجلی مې نه ونني سي نه نو بیا به تاسو وایي چې وکیل خان ته موږ له ویډیو جوړ په مینس کې بدنه چې کم دین هغه بجلی خوړلې او بجلی مې نه ونه خو دا اوس نه ټول د جوارو فصل او په سوونو اکړه په زرګونو اکړه زمکره چې باغې باندې پسونه کړل شي سبزی کړل شي وي دي او دا اوس دی وخت کې چې کم دین جوارو فصل چې کم دین بالکل تیار دی او دی وخت کې چې کم دین دا بیا وری بلی شي بیا به جوارو وړو په خلک جوړ کی او سو به بیا ځان له جوار روټه په خي او سو به ځان له کباب او جوارو وړا چی ور سره اوسه دی کاکا پکې دلته کې دي زمیدار کاکا پکې اس پی ساتلې دا وینې تاسو او ور سره خو چې کم دین باونس دي دا اوس مخامخ پتا اوس ته غواګان ښکار شي دا ګوره غواګان دي شاته را پسې گارډن دی نو زه ډېر سلو کې دیم نه شمه خو تاسو هم په تیزی سره ووینه دا رې تیر شو غواګانې تیرې شوې کاکا راته را یاد چې هغه چې هغه ګاډي والا پیښې کولې او بیا ورسره دی خو ګوره د جوارو فصل دی نه جوارو فصل بالکل ځکه چې کوم دی ټانټي وچې شوې دي دا بس ورځو کې دی ری بي دا دی ری بل طریقه چې ووینه تاسو دا سبب بل طریقه باندې ری بي دا ټول چې کوم دی نو بس دا سې د مسره خلې په سوونو جره بس مکه چې کوم دی دی په یو ورځ کې او په یو نیمه ورځ کې چې کوم دی نو ټول ری بي مخامخ پکې چې کم دین او ټریکټر والے ټریکټر او دکان دې پکې خلک پکې ټریکټر خرڅې ټرالې چې کم وي او دا وینه بل جوارو فصل او دې بابا اوس موږ ورغړو وینې زیاتره ټانټي دي سایډون ته ټانټي ری بلې شي وي دي په دې باندې کار روان شي دي او نور ور پسې به ری بلې کیږي نور هم په پریوتو باندې مخامخ چې تاسو ته کوم ټانټي زیړ زیړ ښکاري دا هغه سره پکې نور دي او بیا دې خو خې اړخته پټې اړولې ولې شي وي د فکر کوم چې دې کې بغنم کری که سبب پکې کری او دې خاطر سره ټانټو ته څنګه زیړ ښکاري دا کنه سم زیړ دې ټانټي رنگ زیړ شي او شي او بیا هم دا مخامخ چې تاسو چې دیوالونه وینئ دا د میدارو زه د اوس نه پوهیږم چې په دې کې دا واینری ده او کنه دا چې کم دین او جرنده ده او دا ما ته پته نشته شاته کدوان خرڅېدل کدوان هم پاتې شنه سره کدوان سیزن دی هغه کدوان خلک یې خورینه د ډیکوریشن د پاره اخلي مطلب دا دی چې کورونو مخې ته یک دی هالووین را روان دی نو هالووین د پاره دی بل میاش کې هالووین دی اکتوبر کې نو دا غیره لپاره خلک کدوان د کدوانو پیچز یا کدو چې کم دین او زیړ کدو اخلي دلته کې لیکلي دي چې براون ایگز یعنی کورنۍ اگې خرڅېږي دي چې مولید ساين او چرګ پم جوړ شي وا سره چرګ وا نه نو دا خبره کورنۍ اگې هم خرڅېږي کلیواله علاقہ بس څنګه چې په کلو کې کم دین او شیزونه ملاویږي دغلته کې دلته په دې کلی کې هم ملاویږي خو دلته زیاتره خلک چې کم دین او تقبل دلته لړشي زمیدار ته باور وټه کې د فوز دا وینه تاسو غړي دي نه دې خو هغه غړي نه سوري بيزي دي کته اوس تخکار شي وي که کلی دلی وي او کنه نه ملي دلی ما خو د موبایل سره تور اتو په اذان باندې مم سره وګرځو په تاسو مم سره وګرځو نو زه ډیره بخنه غواړم سبرانه خپنه شي دلته پکې سټاپ ساين راغی د ریډ بلینکینګ لایټس مین ته چې کله لایټونه سره وی پلکیږي نو تبو ودریږي ودریږي به وتا او غیر چا پیره به یو ګوري دا ګوره ټرافیک اصول ته په کلی کې خلک د ټرافیک اصول خیال ساتي اشاره لګی دلی دي نو مخامخ ګاډی مر روان دي ډیر زیات ټرافیک دغه مخ کې ډیم هم راځي دومره غټ ډیم دی چې تور بیل ډیم بدنه هیر شي نه ډیر غټ ډیم دی کدا غي پر زور رسم او تیار شي نه وي نو تاسو ته ډیم هم خیمه غټ ډیم هم تاسو وینه او تاسو به خوندونه واخلې نو دی وخت کې بس نور هم الموست نږدې پرې وته تا ګاډي هم را روان دي خلکو لایټونه لګولې دي ګاډو لکه چې ما خامې شوې ده او زه په نخې نشانې لګولې شي چې وسو ته خیال کوي او بيزو ته خیال کوي او ټانټو ته خیال کوي نو
دا کلیواله علاقہ خودی ټانټو کېدل تک چې کم نه د غل غدو خطر نه ویل کسنګ چې ګری کې ټانټې رالوي شي ما خپل وړوکوله راي چې زموږ د کور نګیر چاپیرا پټیو هغه وخت کې اوس په دې آبادی جوړه شوی دا غزمه کې کاکا ټولې خرڅې کړې او کورونه پکې جوړ شو نو بلکې کاکا هم وفات شوی دی نو هغه آی کې بر شپې بیا غله راتلل غله به پکې کنه نو موږ به واړو موږ به یریدو شپې خدای پاکې د غل راوونه دي ودلته غل غدو نخې نشانی نه وي غل چې کم نه ته چې تا کلی ته لړ شي زمیدار ته بلړ شي ور به وته ټکې کاکا وږي خو دې نه خرڅه یا ټانټې خو دې نه خرڅه یا بوس خو نه خرڅه یا بل څه خو نه خرڅه اروې خو دې نه خرڅه خو دلته چا پسې داسې نشتلی انلس او انټل تر څو پورې چې هغه بورډ نه لګولي ساين نه لګولي چې دلته اګې خرڅيږي دلته وږي خرڅيږي دلته ټانټې خرڅيږي دا وږي دا ټانټې بیا دي چې کم نه نو په یو ځای باندې خرڅه مخامخ ټانټو ته وره پنځه پنځه ټانټې یو ځای تړلې دي دا په یو ځای باندې کرلې شي اختیار دا نه پوهېږم تاسو برا ته خیریم کوي بچي وکیل خان زه هم نه لیدل اوسې تا خبرې وکړي خو بیا هم را سره مال پاتې شي ګیر چاپېره دو وګو فصل دی ټانټې دي جوار دي کونز دي مکای دا څه چې کنه ورته کته دا دور نمونه مې ته واغسته دا مانی ما خان سره چې ګرځې دی یو دی یو شی بلس لس نمونه ته اخلم کمال راضی او کنه راضی نو بس بیا به تاسو را توای را سره اوسې دا اوس مخامخ چې تاسو کومې ودانې وینئ تاسو ته بوتکی بوتکی چخکاری نو زما را جانان کور نه دی هغه شاعر وای کنه دا چې کم دین دا زمیدارو د زمیدارې یا چې کوم ستا رټ وي یا ستا چې کوم نه پټي وي او دا د سٹون بریک اسوسییټس او دغه شانس نوم یو سره لیکل دي لیبرټي زر دینوم ګورم چې دې کې دنه سکیږي دا ودانې د خو زما خیړ خطر شوي نو چې دا څه شری پدې کې جوار جوړې او بسری دې کې د ما سره خیال دا ګو دا دغه دی کندوان دي او کندوان مطلب دا دی کې دا وږي او ټانټې پکې دي زما خیال دا دی کنه دې خو سره ټریکټر خرسيږي ټرالې خرسيږي بیا ور سره چې کوم نه نو دا پاسل بیا هم ته کوم نه دا خبره ټانټو نه موانړو لته شوګی دی او ټانټی دی کنه تاسو به موایې چې وکیل خان د وګو ټانټو نه وونړې دا ادي پټی نه چې کوم نه پاسل ری بلې شوی دی او دې ځای کې زمیدارې گاډي خرسيږي کلیواله علاقہ دا او کلیواله علاقہ کې چې کوم نه نو تاسو ګرځې پنسلوینیا ریاست تاسو پته شي پنسلوینیا ریاست کې تاسو کوم نه نو ګوګل کې ورک ان تاسو پته لګی چې پنسلوینیا سره پاره مشهور دی پنسلوینیا کې په لډل بیا چې کوم نه مشهور خار دی تاسو باندې مورید لري چې ډیر زیات پښتانه په غټه شمیره کې پاتې کیږي او دا کینټ سکوير او بیا وز دا بلډ شو مخ کې ومونګه د خور روان ته تاوی د خو سره خرسيږي زما غسړه تخسري دي دا غټ غټ غرونه سره ودول شي دي الله خیر لې ورولې اسې مور دی او اوس به مونږ داسې راوړو رنگ وې نه رنگ وې نه موږ سم لار روان یو او لاندې چې کم دی نو سارو د پر ډندونه یو کې شي چې په تیس کې او د خو به اوس مونږه دا روټ 1 وې دا روټ 1 ډیرو غت دی دی په ډیرو سټیټونو باندې تیر شوی دی په تقریبا ورجینیا کې دا روټ 1 شته پنسلوینیا چې کم دی نو دا اون پنسلوینیا کې پنسلوینیا دا امریکا ریاست ته دا ریاست چې کم دی نو د نیویارک او نیوجرسي او بیا د غشنتي مریلند د ریاستونو سره لګیدل لري مخامخ چې وګوره وریاز ده وریاز ته وګوره نه سبه یا ساته مال خدا لار خوان راکې زم چې د لارې ته مې کتلې خو ما سره څو کشته نه چې د بلین کوچ چلی بلین کوچ مطلب دا د ډاکسن چم کوم راوسته ده او زو سره ناسم د تاسو لپاره خپل ویډیو جوړ کړم خو بس دا غیب ما به مرز راشي که خیر شي بیا به اکسفورد ها exit 1 mile نو بس دې دا 1 mile تل لاره شتي ورزو غ تر تو ورزو نو وی ټاکینګ اپ لاري نو دا لاره تاسو مخامخ وګوره سوره خبره چی تاسو ته لره پورې چې کم دینو ګاډي مخکاری او مخامخ به تاسو وینئ یو طرفه ګاډي روان دي بل طرفه روان دي نو موږ دې غو روان یو او دې خو هغه طرفه هم پلین کوچي او ګاډي او ډاټسن یو جیپان او موټران نه او انسانان ټول روان دي او ګیر چاپیره چې کوم دی د دیون نګیر چاپیره پټی دی پټی مطلب دا دی چې پسلونه کرلی شي وی دي زمیدار پاتې کیږي ټول چې کوم دی دا کلیواله علاقہ دا زما د ګاډي چې کوم دی مخکنی دوه ټیرونه چې کوم دی هغه ماته لړی ویلې دي چې وکیل خانه په خپل ځموارې باندې وګرځي مونږ د نیو ځموار زه کوشش کوم چې سپیډو مونږه کوم سره شي ټیر چې کم نه راتونه شلي کې کمزوري شي وي ډېر زیات کمزوري شي وي کمزوري شي ځکه چې دا ګاډي ګرځو مړ ډېر زیاتو دا زما ملګری مې کنه دي چې شپې مو کومه باندې په کې شپې ودم شمه انا ګره مې پور اورو شړې قبل نو هغه خبره چې زه په ډېر خلک لرنه ته پوښتنه کوي چې وکیل خان تر کم ځای ما
نو بس دا هر هغه ځای یم چېرته چې پښتانه پاتې کېږي او پښتانه په ما باندې ډېر ګران هم دي او پته نشته او زړه نه زړه ته لار وي پښتانه ځکه ما له مینه هم راکوي او ځکه په پښتو کې چې کوم دی نو زه ویډیوګانې هم جوړوم تاسو لپاره زه غواړم زما د دې ویډیوګانو مقصد دا وي چې اکسپوژر یو خو یو ځای ته تلل وي چې هغه ځای ته سړی لړ شي وویني نوي شیزونه وویني نوي خلک وویني هغه زده کړي د خلکو په باره کې ورته پته ولګي هغه علاقه وویني هغه علاقې باره کې ورته پته ولګي نو زما زیاتره مقصد دا وي چې اکسپوژر مونږ چې مطلب دا هر ځای ته خو انسان نه شي تللی خو چې څوک لړ شي نه هلته ویډیو جوړه کړي هغه یادګار هم جوړ شي او یادگار سره سره چې کم دی نو سی وتا دا غزه نه هم خبر شي او کلتور نه هم خبر شي کله چې اکسپوژر مشران وای پوهان وای چې کله ستا اکسپوژر شي ته ډیر زینو ته لړ شي ته ډیر زینو وګوري علاقې وګوري خارې وګوري ملکونه وګوري سټیټونه وګوري ریاستونه وګوري کنه کلی وګوري نو سړی ته چې کم دی نو ډیر زیات بیا نالج وي باغې باندې بیا خبرې کول شي یو د لیدو خبره وي یو بل وي د لیدو او د نه لیدو خبره د پښتو هغه متل یا د پښتو خبره به تاسو ودی کله چې ته ووینئ تاسو ووینئ په خپلو سترګو باندې نو سړی ته اندازه وشي چې نه واقعي دا څنګه ځای دی نو دې سره زده کړه کې یو انسان وي چې هغه چې کم دی نو کتاب کې ولولي بلې په خپلو سترګو باندې ووینئ نو سترګې یخ شي کنه او نو دا دې سره ډیره زیاته زده کړه کې زما مقصد هم دا دی چې هغه خلک چې ما مکزه او غواړم نو ټول خیبر پښتونخوا یا ټول بلوچستان یا ټول چې کم دی نو افغانستان نه چې کم دی نو پښتانه خو دلته نشم راوستي نو زما په وس کې دا دی چې زه تاسو ته د خپلې کیمرې په سترګه او د خپلې موبایل د لارې او د خپلې کیمرې د لارې دلته کوم دا وګورم دوه نوي کړه ځمکه چې کم دی نو په خرڅ لګېدلې ده قیمت ته پوسې کوو چې موږ هم پکې جوار کړو نو مقصد د ویډیوګانو دغه دی او ډیر خلک پرې خفه کېږي څوک وي وزګار یې څوک چې هر څه دي خو دا ما له خوند راکوي او ما زما زړه غواړي چې زه خپلو خلکو ته خپل ولس ته خپلو پښتنو ته چې کوم په سیمه کې دي یا د نړۍ په کوم ګوټ کې هم دي او غواړي او ډیر خلک چې کم دی نو پوره بل زما ته یو تن کامنټ کړو هغه راته کامنټ کړو ما یو ګاډي باندې ویډیو جوړه کړه کامنټ زما ډیر زیات خوښ شو ما ته خندام ورپورې ډېر راغله او مې خاندله یعنی سپیډ لیمټ کم شي 500 سپیډ لیمټ ته د یوې ګنټې پر افتار سره سپیډ لیمټ شو نو د سپیډ لیمټ باندې ته خبره کومه نو هغه کس ما ته وی چې لکه وکیل خان لاله ما ته داسې لیکلی که اگزیکټ ورډ لفظونه رانه هېرېږي نو بخښنه ته غواړم هغه لږ نوم رانه هېر دی نو هغه ما ته وی چې وکیل خان لاله نو وی جو بایډن راته ټیلیفون کړ جو بایډن د امریکې صدر دی موجوده د ډیموکریټ ګوند نه پاس شوی دی کنه ډیموکریټ دلته په امریکا کې دوه غټې سیاسي پارټۍ دي یو ریپبلیکن دی یو ډیموکریټ دا نو هغه نه پاس شوی دا وخت د امریکې صدر دی وی هغه راته ټیلیفون کړ وی ما ته وی چې پلان یې ځان تیار کړ امریکې ته راولم چې د بجلی ګاډی ته وخم نیما وته چې نه امریکې ته غونډه درځم امریکا غوړه ټوله وکیل خان ګډ په ګټو خودله په د فرانس جرمني ته مې بوزې چې درشي ولته ملاقات وکړو نو مال ډیر خوند راکو پورا او بل یو لیک راغلی د پیښور یونیورسيټي طالب علم د خیبر ضلع سره تعلق ساتي هغه راته ټلیفون کړو زه په لار روانه مې زه خپل ملګرو ته ما چې په پلانې لار زو یری ماته چې لکه ته په اول ځل امریکې ته راغلی تا ته څنګه پته را نیما وته وی چې دا هر سمه د وکیل خان په ویډیو غانو کې کتلې دي یعنی نو زه خوشاله شم پورته سړی ته ډیر اسانه شي وزلته دې علاقې ته راغلی ما دلته هیڅ نو معلومه نو کله انټرنیټ باندې ګوره کله د خلکو نه تاسو نه کوه نو هغه لکه مطلب دا دی چې خدا دا تاسو روان دي نو کتل که سبا سو پنسلوینیا ته راشي چې پنسلوینیا کې یو کلیوال علاقه ده شاته یو مزار هم دی په پنسلوینیا کې د باوا موهیر دین سو کې سریلانکا راغلو ډیر امریکایان داغه نه متاثر دي داغه د وژن ډیر خلک مسلمانان شوي دي داسې وی کنه اوس هم دلته په امریکا کې اوس دی وخت کې موږ د پنسلوینیا نه میریلند ته راوړی دي میریلند چې کوم دی کور اوس میریلند شروع شو ماته دغه ساين لګی لیکل شو چې ویلکم ټو میریلند کنه اوس د پنسلوینیا نه موږ بل سټیټ بل ریاست بلې صوبې ته راوړی دي امریکا چې کوم دا نو که چرې دا سه وشو چې امریکا کې دا کوم سټیټونه دي کوم ریاستونه دي یا کوم صوبې دي دوی چې موږ جدي جدا کیږو نو پایې کې و میریلند ځان لې یو ملک وي ورجینیا به ځان لې یو ملک وي کنه پاغې کې به کوم دین وسی وتا پنسلوینیا ځان لې یو ملک وي نیوجرسي به ځان لې یو ملک وي نیویارک به ځان لې یو ملک وي ځکه دته یونایټډ سټیټس وایي لیکي متحده ریاستونه متحده ملکونه او دا چې کوم دین وګوره په امریکا کې د امریکې دوه قانونونه دي یو قانون وفاقي قانون دی چې د فدرل لاز وایي لیکي هغه د ټول امریکې لپاره دي بیا سټیټ لاز دي د هر سټیټ د هر ریاست چې کم دینو اغه ځان لري ځان لاندې کوم زه په ورجینیا کې پاتې کېږم په ورجینیا کې که څوک غواړي څوک ځان سره کور کې ټوپک تماچه ساتل غواړي ساتلی شي
ورجینیا سره په پوله واشنگتن ڈی سی دی واشنگتن ڈی سی ته ترازی په ورجینیا کې ته ځان سره ټوپک تماشه په پوله لاس ګرځول شي دا قانون دی تا ها که ګرځول غواړي او واشنگتن ڈی سی ته ځین ورجینیا واشنگتن ڈی سی ته به یا خو به تا سره لایسنس وي د تماشه او که لایسنس سره نه وي نو واشنگتن ڈی سی ته به تماشه ته په دریو پرزو کې روړي چارجر به یوځای کې وي کارټوس به بل ځای کې وي په ګاډي کې پروت وي او تماشه به بل ځای کې وي میریلینڈ کې میریلینڈ کې چې کم نه ته به لایسنس اخلي ته به پرزو کې هم تماشه او دا غوته وخت کې وکړي لوڑا شوا موږ دومره په هایټ باندې دال کې اور کم وری ازي دي انا لوڑا شوا تاسو ته بخکاری وخت ما خامې دي ګلی رو رو انا او ویرو رو رازا دا زنه مې مدار هم شاوې او شاعر لخلي وي انا او نو دا مې تاسو ته پکې راایې شو موږ ورو روزو مخکې پکې اشاره مې را روانې دي ویډیو خو مې لخيره شل منټه شو او زه غواړم چې لار لنډ شي غلار نه لنډي زه به اوسم 20 میل په دې لوکل لار زما بیا دا غې نه پس بچ کم نه سل میل په های وې زما بیا دا غې نه پس 50 میل نور دي تقریبا سره پاس 200 میل لار ده کم چې زه وامه سلور غنټې لار ده کم بچ زه کوړ ته د وخت سپیډ لیمټ 50 دی 50 دی وې غنټې یعنی 80 کیلومتر دی وې غنټې پر افتار سره ګاډي روان دي دی وخت کې او د سړک ته وردا لوکل لار ده په دې باندې بیا په های وې باندې چې کم دین یو سل دیر شو یو سل سلويخ کیلومتر دی وې غنټې پر افتار باندې بځي او شاته چې پټو ته تګیر چا پیرو کړه پټو کې بالکل لوړا غونته جوړه شو او دلته موسم هم یخ دی زه وختي ګاډي نه پښمن ما یخنی کیده اوس مې ځان ته په ګاډي کې هیټ هیټر لګولې ده کنه په پاکستان کې دی وخت کې ګرمي ده خلک وایي چې سخت ګرمي ده دلته په ورجینیا نه چې راته نو الته کم ګرمي و خو دلته کې چې کم نه تاسو دلته موسم یخ دی کلیواله علاقه ده او دلته سره پارک زو ده ګولف ایریا ده وسره نو لږ بس سم واخلم تاسو هم پکې کوم چې بیا سې انټرېستینګ راشي ته خېم نو بس سو شبو کې زه دا ویډیو هم بندوم او تاسو مخامخ چې کوم نن غوا کې تاسو ته پکې ښکارا شو دا اوس موږ ډاون سلوپ روان یو ډاون مطلب دا غر نه لاندې کوزي وو میریلینډ ده کنه او بره په غر باندې داسې نږدې و وریا زره ته ښکارا شو خو مې چې تاسو به موینه خو بعد مرغه بس مخامیم شه تیارم شو بس هم د شپې ګرځوم او ما خو زه به تاسو ته ډیمو مخم خو نیکست ټایم یا بل ځل چې زه خیر په دې لار راځم او تاسو ته به زه بیا د ډیمو مخم اوس تیار کیدو ولا تاسو مخامخ دی لوړه توګه کیږي ها لوړه یا چې کم دی نو او وریځ بالکل لږه راخته شي ویني کته سو ویني د دې کې زه کیرا بالکل لوړه نورم بالکل پرې وته والے دی بالکل خبره چې بنا شوی دی او زیاتره چې کم نه تاسو ته بدل لري پورې په دې ویډیو کې ښکاری ما خو دا ویډیو په های کوالټي باندې لګولې ده خو ګاډ اړه کی راړه کی لکه چې زنه ځای کې روډ کې یا د سړک کې پیچز یا چې کم نه نو کندې پکې باندې کړې شوی دی ځکه چې جمع را روان دي جمع کې اکثر دی په دې ګرمۍ کې چې ګینو په سړکونو باندې کار کوي په سړکونو باندې کارو کی وی چې جمع کې بیا مطلب دا دی چې مسانه وي او دا وی چې نو ټرکس اور 10 ټنز ان ساوث باوند 22 باوند 22 کنه نو اوس دی وی چې ټرکونه پینې دی لاوټ موږ سره خو ټرک نه دی موږ سره خو پلین پوسټ دی پلین پوسټ چې کم دی نو پلین پوسټ اجازه شته مخامخ نه ګاډي هم را روان دي او لوړه هم دي ګاډو د لایټونو چې تاسو دا ښکاری دا په لوړه کې بالکل خبره د لوړې د وجې نه دي نو زه کوشش کوم چې زه زړه ډیم لور را سمجه تاسو ته ډیم خو هم ډیم نه پز بیا زه ویډیو بندوم که تیار شوی نه و او که مې ته نه خو بیا به بل اس کا خیر راځم په دې لار باندې بیا به ته خو هم ها نو د کوم ډیم چې ما تاسو ته ذکر کاو هغه ډیم له خیره سره ما ځان رو راسو او وی چې دا اوس پکې دا ډیم دلاندې ویني وبوته وګورای لاندې برنه وتا استخکاری اوس په دې ځای باندې ډیم د پاسه چې کم دینو لار جوړه په دې ومنګ زو او د اشاره وته بند راغه تر په ټریفیک را کولو شوې ده دا ډیم دی واکې ده دی ډیم ته واکې ده د لوور څه شي ده مالې خونه را سینیک بی ویو ده خا سینیک بی ویو ده او دا اوس واکې دا ډیم دی دې طرف ته زمونږ خيړه ته ډیم دی او دې ډیم کې وتا سو وګوره هغه گاډو ته اشاره بند شو مونږ ته وی راځي مونږ به روان شو او دا د ډیم د پاس د اوپوچې کم دین دا ډیم دی شوی دی وترغولې شوی دی ګیر چا پیرا تاسو وینئ او خېډونګي وبدي دا ډیم دی دنه بجلی جوړیږي دا هایډرو الیکټریک اوس مخامخ به تاسو ته لیکلی مې چې بجلی وبونه کومه بجلی جوړیږي نو هغه په میریلینډ کې د دې ډیم نه جوړیږي دې طرف ته بالکل علاقې اوچا ده او دا وته چې کم دین ټربائنز یا ټیغه لګې دي دي دې ځکه واکې دا اوپوچې پری دی دی خوان دی په طرف ته ور پریوزي هغه طرف به تاسو ته نخکاری او دا ډیم دی دا د دې کې چې کم دین ټربائنز لګې دي دي هغه اوپوچې ګیټونه لګې دي دي وبور پری دی مونږ خېړه ته دغه شی دی او د دې لپاره ځین چې کم دین دا کنټرول کیږي او دا ځین لپاره تاسو ویني دغه لپاره کمرې کې کسان ناشتي وتا کنه کوم چې د تکار کوون کې ویني پونه وتا لپاره ختی دي او بیا ورپسې چې کم دین اوس واکې دا سړي کلی دي کانو وینګو هایډرو الیکټریک والا ها دې طرف ته پور زما غسن افته چې کم دین نو علاقہ بالکل اوچا ده وبله گلی گلی کی وبدی
او خیر اخته چې کم دین او په بالکل دغه خبره ده ډیم تر سپیمو راخته دي نه تر سپیمو مطلب دا چې برابر شي وي د دینه بجلی جوړیږي دا هایډرو الیکټریک پلانټ ته د میریلند کې راځي او پنسلوینیا نه موږ شروع شو دا وخت موږ په میریلند کې روان یو او سو شپو کې وبره هم ورکوږي دا ګور لا ډیم لا ختم نه ده سکل موږ د ډیم یعنی دا کم ځنه چې موږ اشاره بند او هغه ځنه روخته دا هغه ځنه واخلي تر دې ځای پورې دا ډیم د برابې کیمریم لګی دی دی اشاره پم لګی دی دی او اوس به دی خو پر ورخه جوګه کړه دا مونږه دا هارت فورد کاونټي دا ضلع دا کنه نو دې ځکه تاسو د ډیم مې ته غوډل غوختل هغه ډیم هم تیر شله خیر سره تاسو ولیدو او کیمرا کومه تور اتور نکړې شو او ویزیټر پارکینګ دی خو پکې بیا سره پارک ته بیا خلک راځي ویو دا خلک دغه سینیک ویو دغه تک ډیر خپل مطلب نظاره دا خلک ګوري کنه تماشې لري راځي نو دا تاسو ولیدو اوس مخامخ وګورئ ښه مخامخ دې سړک ته وګورئ بد دې نه چې موږ څنګه دې پر اشاره پورې وروخو نو بیا زه ویډیو هم بندوم او تاسو نه اجازه ته مخله مزګه چې تیار شو ډیر زیاته او لوړ غونته دا ماته مخامخ چې کم دی نو لوړ دا او زه سړک کم خیال کوم مقدمه کې کم دی نو چانه یو نه باسم یار ځان نه سوکمانه یو نه باسي به زه بار بار دا ویډیو لاند کله وته نیغهم کله وته کینم کله وته پاسم او خپل میمستړ شو کنه نو په دلته په امریکا کې مطلب دا چې پروانه کې موبایل لا ګوتې وړل دا غیر قانوني دي غیر قانوني دا دي چې جرم دی او هغه وزن چې ما تاسو ته خو دا چې تل تلیکلو چې لس ټن نه زیات چې کم نه غاړه بدینې شتي هغه دا ډیم یادو کنه نو ډیم باندې چې کم نه مطلب دا چې لوډ راځي او څنګه چې ډیم چې کم دی نو دغه نشي کینې نو هغه باندې وزن هم لیکل شي او هغه غاړه په دغه باندې نه دی لاو او کلهړم شي په نو دغه ته تکمیري لګی تصویران ولو بس یو پولیس ماما مو سره خوا کې ولاړ هغه مول پرچی ورکی نو هم د دې سره زه وکیل خان تاسو نه خپل اجازه تاسو ما سره خپل نظر خامخا شریک کې ماته وای چې په ویډیو کې منو وسول د وګونه علاوه نه ځکه چې وګي غو تاسو ډیر زیات لیدلې او د ډیم چې کم نه نو ډیم خو بس مطلب دا دی چې هغه تاسو یې ونی لید خو بیا هم رازم په دې پارت ته رازم که خیر یو رازم ځکه چې نن سبا زما سکیجول یا جدول یا چې کم نه روټین دی هغه ډیر زیات سخت دی یو خو سره سٹیټ پارک دی کنه هیستوریک دغه دی نو هغه دغه دار چې سکیجول مې ټایټ دی نو که خیر چې کله هم ماته چټیانه ملو شي د خپل کار نه په خپل یو نوکر پېښه سړی مکار کوم کنه مزدوري کوم د خپل پورن غریب بل ساتل لپاره هغه لپاره زه مزدوري کوم نو تاسو نه خپل اجازه او دغه مخامخ راته بیا د خپل مزیدار د لوړ لوړ دا وینې در سره تفکاری په دې چې دی ویډیو کې راځي او کنه راځي او ماته مخامخ ډیر لوړ دا په دې پورن باندې بالکل دا سره ته وایي چې لږه پیل وته دي نو هغه مې ولیدل مې چې بیا ته خو مخه خیر بیا هم د دې سره بدن زو اخلم اجازه چې چرته هم یې بریالي اوسه خوشاله اوسه ژوندۍ اوسه ګړندۍ اوسه او دلوي الله پامان وخت ما سوتن.